وګورې کنه په دې خادیانو کې زموږ د خویندې میندې چې کوم دی نو دا د دوی نه ویډیوګانې وشي دوی چې کوم دی په دغه ودونو کې ګډې شي که نه نو د دوی دا ویډیوګانې په دې نټ باندې خیږي په دې یوټیوب باندې یا په دې فیسبوک باندې بلې ټک ټاک باندې هم ډېرې زیاتې راځي چونکې هر پښتون چې کله دا ګوري نو خفه کېږي چې هسې نه چې زما د خور مور داسې ویډیو وایرل شي او دا خو هم دي نو که مونږ خفه کېږو اوس دا ځانله ګروه دي دا خلک دوی په دې بزنس کوي یعنی مطلب زمونږ مخکې ملګري هغوی ویل ما به یوټیوب ته دا ویډیوګانې خېژولې چې په اټو کې یوټیوب چا پېژندو هم نه صحیح توګه باندې نو هغې به دا میموري کارډ ډډه کولې یو ورور چې کوم دی ده ته میموري کارډ ملو شوی او په دې کې چا کله وکتل نو ټولې پکې د کور ویډیوګانې وې د کور د زنانو د فیمیل د ښځو چې کوم دی پای کې ویډیوګانې وې تصویرانو پکې ځکه هغو ځانله په خپل ویستلې وو نن سبا دا غټې غټې موبایل نه دي دا زمونږ د ټولو د هر چا خورکۍ مورکۍ زمونږ چې کوم وایف وغیرې ټول هم رالېږلي دي او دا ضرورت دی نن سبا که زه دا خبره کوم چې ما ورکوئ بالکل دا ضرورت دی دینه بغیر اوس کار نه کېږي دا هم دقه دي احتیاط کوئ چې دې کې تاسو تصویر وباسئ ویډیو وباسئ دغه احتیاط کوئ چې تاسو نه په واټساپ شی نه شي په ایمو لاړ نه شي یا چېرته هغه نه شي بل په موبایل کې یو پیغام به درکړم په موبایل کې کم سه کم دا میموري کارډ مه ساتئ ځکه اوس دور نه دی د میموري کارډ که نه خامخا دا ټولې ویډیوګانې تصویران هغه میموري کارډ کې سیو کېږي او دا میموري کارډ که ستاسو نه فرض کړه ورک شو دې ورور ته خو میلاو شوی دی د دې ورور ته سلام کوم یو ورور چې کوم دی دقه میموري کارډ موندلی وو او داسې چل وکړو د وکتل چې هر په دې کې خو د کور د زنانو تصویران دي ویډیوګانې دي هغو خپلې ویډیوګانې کړي دي مال نه دي کول په کار چې زه فیسبوک وو یوټیوب وو یا ټیک ټاک وو یې خلکو ته شیر کړم ځکه چې سبا به زما د مور خور سره داسې وشي نو څوک به په ما پرده راواچي نو دې ورور چې کوم دی په هغه خلکو پرده وراچل او دا پیغام یې جاري کړی دی چې تاسو بالکل پاینو سي د میموري کارت چې کوم دی دا ما مات کړی دی بالکل نو دغه تاسو وګورئ زم تاسو له پیغام در کوم چې پښتنو کلم تاسو له داسې مواد مخی لره شي د چا ویډیو لري د چا تصویر دی او خورکۍ د مورکۍ دی او خزه زنانه ذات دی پر د بیر هوا چا دا هم د چا عزت وي دا غیر کور بوران شي په پښتنو ټول ته پیغام ور کوم دا ویډیو مخکې شیر کړي او په موبایل کې د میموري کارت استعمال کم کړي نن سبا دور نه دی د میموري کارت ما ساتي اس د دې خاص طور ضرورت په موبایل کې تاسو خاص سټوریج وي 64 GB 128 GB 256 د سټوریج پکې ساتي نو که فرض کړه تاسو موبایل پارمیټ کوي یا ختم کوي نو هغه ډیټا کم سه کم نه راځي موبایل ته د کور د زنانو د پاره د ویډیو سپیشل ده تاسو کم سه کم موبایل کې تصویران یا ویډیوګانې ډېرې کمې ساتي او که زما هر هغه پښتون تاسو د یوې خوراکۍ د یوې مورکۍ د چا د عزت یو سیز لاس لره هغې دا مشیر کوئ ځکه دا به په ورځ د قیامت د دې به ته ګناهګار دی به ته ذمهوار یې هغې ته چې څومره اذیت ورسېد هغې ته چې دومره تکلیف ورسېد زه به د وړو غوندې قصه وکړم د یو کور چې کومه زنانه وه نو د هغه واده شوې وه نو هغه چې کوم دا یو ویډیو داسې شیر شوي چې د غلطۍ کې کړي وو ماشومانو نو خاوند هغه خپلې ښځې له طلاق ورکړی وو چې د حقې ویډیو هغه ویډیو چې په غلطۍ کې مخکې د واده نه مخکې شوې وه نو د دې سره چې کوم د ډېر کورونه ورانېږي نو داسې مه کوئ زه غواړم چې دا پیغام ټول پښتانه د خپلو ملګرو سره او د خپلو